زمانه کې هم دوستانو شنو له سرګه په سرګرال په لوسه بلان او د جمعات کې د کوم بیا او خو الحمدلله وګه په کراوته دي او به زه خاله کو شوالم دي او الحمدلله نو خپل په کې مزید کې دي بعد ټیم کې د ځای لره لري چې کله دلته بندار واسي ته بیا چې خپل نه راکوزیدل نه دي چې شا کې دي موریا ته راکوش او بیا دلته راورسي په دې کې ډیرو کله په اصلې راسي سپین کارډ جگا شیخه خسره لګړې وځار وکړه یو بلنا ډیلر یو نه پدې نسبت موږ راغلې دې یو با نن جمعه مبارک ارز دا او مشران هم ویلار دی پوه شو دلته چې کله کار کیږي پوه شو ان شاء الله تعالی ویل چې دې د جمعه ته پاره چې کوم خبره شي وو الحمدلله جمعه ته به مرو وته او ولدې کمیاب دي د ټول کله په تار او تار شي ځکه چې دنیا ده کنه هم دا کې دې کله ګرمي شي به د غریبانو ته ډستر تکلیف لکه ټاچر ورته د وړې ورکی کوئی کوئی دا ګرو نومونو نه جدا شي لکه سپنچو حساب لري چې سپن خالي شي بعد دا غری بنان زنانه چې کوم وي له لری سي پسه هو بو پسه ډېر لری سي لکه هو بو چې دلته نه پینځه شپږ میله لری سي حالت نه ټینګ نه پسر کړی نو دام یا غا غا وی پوښو نو دا کوي چې کوم دا چې موږ د دا ته پیسې ورکړي نو نو بو غا و ته وشه چې دا وبې جمعې ده دا په دې ده دا په دې ځکه نه نو مې چې دا کله کمپلیټ کړي نو بندا په کونه مې کونه هر څو راچی نو دا چې کار بندا و وي خو لا دا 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 ته وشه چې هغه وبې کومې راوتلې د محمد الله او توشه چې کار و ته وشه چې دا وبې ته نه راوباسي دي او نه پرما چې کومه اشتها لګیا ده اشتها یې کې دا حساب کتاب ده وای ګوره درسه دا په لوسه بالا جمعه چې کوم ده نو کو بیا چې الحمدلله دې کې به زنانه مخکې دا څنګه کړو دا غا زنانه پرې وشوه نو الحمدلله و سړی په کې دا غا او کوټې ته کوم سو مخرجات پر اوسې نو الحمدلله هغه چې کوم ډونیشن هم په دې لایي په شو بل ځای کې نه لایي خو بس بهرال دا چې کوم مسلې دي نن سبا مسایل دي ډېر لري ځای ده دلته چې راتلل نه یو مشتره وته نو تکلیف کې بنده راوځي بل دې ما نن تبه ما نن پکې مو دوا ځمن قربانه کې ویل کو دې چې هغه چې مدرسې کې مو راچم نو بعد یې چل دې دې هم دي دې په دغه دواګانې کې چې دا عبدالسونه پکې دا خلک په دغه دواګانې کې ځکه چې تاسو چې کوم خیرات کړی الله د نورو خلکو ته چې دوی چې دوه دین سره په موږ پکلو نه ده د دین اسلام چې دا پیغمبر په هر ځای په پلاو کړی دی او صاحب رضی الله تعالی اجمعین ګرځېدلې دي بزرگان ګرځېدلې ده کې نیمه هغه ده په دې چې څوک عبداس کوي څوک خور لور وچی پوه شو چې چا ضرورت په دې کور پورا شي نو ثواب چا ته راځي ثواب اخو خلکو ته راځي چې کومه په کې دا پیسې لګوني نو الله تعالی دې ټولو ته هیڅ بوتو پیک ورکي دا دې بیا هغه چې کوم دې د مشرانو نه پکې تفسیره پښتنه کوي چې کوم نه کړه په لوسه دي د بزرګوار اې دې یو بوډ ستر تکلیف ته خو بس دا کله نه په لوسه بلا په دې کې دا چې چل غریزه علاقه ده نه چې په کې موبایل کار کوي نه په کې نت کوي او جو څه ورته لګوي دې پوه په کورونه او ته خبرې کوي خو دې بجلی سره واسه ته ما چلیږي بالکل د مونږ جی ډېر پسمند کړی دی ډېر غریب کړی دی د مونږ هیڅ قسم څه واس داس نه کېدو د لرې ځایونو نه چینو نه اوبه راوړو تاسو هم د دې علاقې خلک یې خټکې یو چې ته په لوسه یو سریخانه دومره فرق یې نشته دی د غرونو اوبه دې موږ راوړو او چې چا په دې بور کې د موږ سره لاس مدد کړی دی نو الله پاک پروردګار دې په دنیا هم کامیاب کړي او په آخرت دې کامیاب کړي بس مونږ به دغه دواګانې مونږ غریبانان نور هیڅ څه واس مو نه کېږي با دوا بو ته په منځ کې کو دي جمعې زبر غري د خدای د درجه بلند دي امين تو ځه مشرانو سره پکې وې او ته ځه دلته چی خبره ده سره دلته بچی تبلیغ والا را لاله کړه تبلیغ والا نو اید بو چې دی باندې او داس کو د وبډی رضایت یا خې الان کې مشومان بو ته غرونو نه لرګي مرګي راوړل کړه خو بچی ته ډېلی خو لرګي وسټه نه تاسو ته پاتره نه سبا دې کیس تور دې غرونو وچتي دا نه شرط ده اوس پنه دا سیستم تاسو ته پروت دی باندې بو ته مونږه وبګرمه وی کړه خو بکله ګرمه وی کله بنوي نو دا چې سو کوم کې د مونږ د ډېر اخلاص لري د شکریا دا کو بلکې مونږ او ته دواګانې کو ځکه چې دلته الریډي طالبان سبا کې کم اس کم 120 130 طالبان دي نو دوی غي بنانې ساره وخت ما خام شپې په یو خوبو باندې او داس کو او ان شاء الله دا تازه او بچ دی ته ملاویږي نو د دې ما شومان وړنه به تاسو ته دواګانې کوي ان شاء الله تعالی دا تاسو ټول کامیاب لري ډېر مننه شکریا الله مو خوشاله لري امين بابا چې په لوسه کوم مجیدو دا چې کوم دې رسبره نه چا ډونیشن کړو موږ د داتې ور کړو رسبره نه ما هغه ته نه ته دوه هغه صرف دا شو چې هغه ته لښ تسلی ویر شي ویل چې دا کویا د ډلره 360 پورت کوي وای 360 پورت کوسه
120 گز به رسی مری چې تو اوپر دیتا پخا پرتا وی اغه نه چې په گچای ورته پیدا منه وخ کور بکی پوخ پدا پوزی خو خبره مانس کې ته چې انسان ولی چې کوی ولا انسان دی هغه مار کی باندې کی غم خو دی راتی او پکې پاتې کی همو جون د غلطه خو خبره مانس کې ته چې تاسو حکم اپیل او دا خبره وشي نو دا مې داته صرف د شم کده شه پم له ولا یو ګورې چې دا کوم نه کوی اشتاد د الګي و ننجوما وازه خدای ست نه راتلم خو بس رانه ما خپل زمن عمر اوسو مدرسې ته ولې کوي پښتنه مې کوله د نن مرګري ویډیا ورسره وي او بس الله دې ټول ته توفیق ورکړي زکه چې شکر شاغ یو دو عبادتونه دې سواتی پروردگار وي جمعات کار پدې کې ان شاء الله تعالی دا کله بو ودر وی چې وبوي زنونه او ته بدلنه نه وي مان کو دې خو دې وی به کنه اته تو سي بیل ورکوي نو چې کله ورته داسې شری نه هره وکړه وکړه سہولات نه لکه یو بو داسې سہولات چې هر یو کور دې تر جی کس پیوی کز نوار وی هر شاک دې ولې چې الله تعالی انسان جناوار هر څه پیدا کړی ونات جنات بغیر وبو زندگی نه ممکن زندگی نه تیری نه دغه لپاره چې کوم نه کوشش موږ دغه وی شو کوم دې الله رضا کور وی ان شاء الله تعالی هم موږ صرف دې ته راشو چې یو یادګیره نه وي دا ثواب چې کوم نه پدې مونږ دی وبو مونږ دمره غټ ثواب ده خو چې پوه شي په بنده چې د سا غادي او بل خبره ده د جمعات کې موږ نه نه زکه وکړو کې دا شي بار اختلافات وي اسې سو په کیسې ځوانه چي مې چې انسان ته په کور چې کله او سیسته کې یادي د جمعات انډرګراوند کې وکړه چې عام محفوظ وي کتل لایي جمعات په مسجد پسې تل لایي بالکل پسې لګي وي مې چې جمعات کې کویا محفوظ وي بار وکړو کې دا شي څوک نه چل لپاره ماشین و نسی وای چې دا سم واسه شو دا کیسه مې کله کوم یو کویا والا نه دا ته نه اخیری ماشین او باسته له واپته پکې مکاش والا او اتور پکې دمر دمر ټوکلې ته نه جوړې کړې وای جمعه ته هغه نه وا پړ ار سه شلول نو دغه سه سوچ وکړي چې یو ښه سوچ می شه هغه والا دا هغه خلکو کې راتونه قبول کړي دا بار بار زکه یاد او دې بیماری او نه دښته امين زکه چې دنیا دا هغه چې پسند کړی چې کده شي الله تعالی مشته پدې مانه هغه ماب کینو به شک الله تعالی خو په معمولی سیس بنداګری په معمولی پر دې هغه دې زور خو هیڅ وکنه چې تاسو کې چې د الله زور سوکته هیڅ وکنه چې سره په الله زور ور دي چې اش پار او استل سی دې زور استل نه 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 په مول هرالو دې هغه ته مو چګل به وځاله راسم چې کله دا کمپلیټ شي په پونه مې پونه راوړم نو بعد به ان شاء الله تعالی دا کویا روانه وګورم چې بس دا روان شي نو به یوګه خبره چې هر چا ته پاته ولګي ولې چې د دامې تقریبا درې څلور ځله ټلیفون وکړ ته نه ولا ته دا گزارش کوم چې لښ تاسو ای تاسو چې دې مو نه ده تاسو پیسې دې دا د ټلګرام خو چې کله کمپلیټ شي نو دا به تاسو ووینئ دا خالق به ووینئ دې به چی پوه وې او د کورونو ته ورګي تقریبا درې درې نیم سو کورونه دي په لوسه کې شو خو په درې درې بالکل جی بالکل جی دا شي دي دا چې وینو هغه وته نه جی او بیا کوشش دا کو چې په پونه په کې زله ګام مرته دي اچا وبلاګي نو خپل پیپ دې دی کو هغه نه لګي کورونه دې پوره کې هجومات پوره کې نو ان شاء الله د الله تعالی دې قبلونه ولا زوات د الله دې نور په دې دی پنت چې جمعات دې دا لکه به محله نه ده دوی جامع دې دا دې ټول کړي جمعات دې دا د محله نه ده چې د کلی کې یو څو جمعات ته جوړه ده یو ده کنه نو دا د ټول کلی یو جمعات ته نو دا کدرې موالی دی او کسلور موالی دی نو دا جمعات دې منتخب شوه ده دلته کې نو بس الله دې یو خلکو سره شو کې کوم داسې و نیکه خبره کوي او نیکه کور کړي ولا تعالی دې مشتاج راګي چې دا کوم راته نه پسه وکا او بس دا یو بو هغه د توشه او براوته لري دې خیر سره یکو یو ولنه جمعه ده سبعه تبراسی ان شاء الله تعالی به خپل کار جاری ساتي اونور چکم دی دی ورته هغه خبره چې هغه اخ دوار حساب یو کای کارت سارته سی او کای کارت لانګ ته نو خبره وته را دوي چې پر ماخ کا راستوري هغه پدې نه چې ګټه ته بو هغه کوشن مو کمپریسر راو ور نه کمپریسر ای ګټه نه ده یا ګټه پکې نشته ترکه پکې خته راو بسری نو دا چې څومره ټکوي کوي نو هغه ترکه بیا ترکه ماتی ځای نه محمد هغه وي در صدا شګه ده بالکل جی تور ترکه وو کې او دا ترکه وو کنه ترکه وو جی دا ترکه ته نه نو نار مره چې کله آشنا شي کنه شیل کور نه شي نو ا بیا ډیر خطرناک دی هغه ته به دا چیز راولین او آشین پکې نه دروته نه الله په فضل وو شروع ده ولی چې دلته کې چا دا سوچونه چې دلته بوبلی
لږ خلکو به چې پښتنه باندې چا نه کوو نه دروازې سار ته به یې منډه واله دوه دې پرې شلې وم الله تعالی په دل ته اوبه راوباسې منې ځکه چې هغه کوټکې مې راوړي پسې اتوې چې تویدلې نو هغو کې دلته کې هغه راووتو الحمدلله نو هغه حساب چې کوم دی دلته پورا شو خو دې دا اوبه دي هغه یې ورته وشوه چې ماشین والا نن نشته وچې ګاډې پروت دی اوبه یې ماشاءالله راک تیز دی بالکل تیز دی یا کنه پاته لاږي راک تیز دی ځکه چې کوم لګې دی راګې تیز دی او بل که چا واس کېږي بیا نوره دلته کې څه کورنۍ دي غریبانان دي هغو ته یو کویا په کار دی پوه شوې چې هغې لږه مسله حل شي ځکه چې په هغو غریبانانو ډېر او دلته دا پیپونه میپونه دي تقریبا په دې پیپونه یو نیم لاک روپیا راسي چې په دې دا کور وشي پوه شوې د هغه نه راوستلي دي غرونو چې دا ډېر مات دي نو په دې کې بس خو ګندګیري ورسې څوک په منځ کې څوک په چې نه هغې نه بیمارۍ جوړېږي و دې دمره واسطه غریبانو نشته چې کنه دې چې ته بار ملکی دی خو دغه ډېرې مزدوري کړي د پوه شي چې ته لاس ګټلې چې ته شل ګټلې نن سبا دور داسې روان دی چې په دې ټایم کې ته وړو والی او چینی والی نو غټ بچوی ویلې چې ګرانه ده بیا ډاکټر او بیا د بجلی او بیلونه ماشاءالله چې څه دې ګټلې په میاشت کې نه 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 جوړه کړي او بس خوشاله بوه ده اوسې ویلو درته نوره ستاره نه کوم د پلیسې جومات ته بیا ماته داسې شلو کړي ته وخت چې کله دا تیر شي که نه بیا به د سامان راوستم ان شاء الله تعالی آب ولګي او په هغې لګېدنې کې به دا شل وي چې کله دا دګی مګی شوه پاس د هغې سیستم ورته برابر کړو الحمدلله چې د دې نه ډېر کار دی موږ د خلکو ته ووځي ځکه چې د الله رضا کار دی ځکه به ووځي چې دا اوبه کله هغه شي کامیاب شي ان شاء الله تعالی خلکو ته به ته نور کړي او بس زه نور څه نه شم ویل او بس دا مشران دي در ته خبرې مګي خپلې وکړي او بس خوشحاله باده اوسې خوشحاله د دې نه بعد زه په بل پروګرام راسم ان شاء الله تعالی اوسې والا میمون نه ناسوب کوه سلام حالا که اجتماعی دعا تا بیا و که چفنا شما پرودیگار دا چا پا که دیکی سر یقا کرده لاس مدد کرده یا اللہ شای فدوار و جانو کامیاب که یا اللہ شای فدوار که سم اقصاد ده که فکور که هر کسم سو بیماری وی سیاسی نور سدا سی مشکلات و مصیباتی یا اللہ تا فخل و قدرتونو تنا ختم که یا اللہ تا توفیق ویر که جدیمون سر مزید نور و لاس امداد وکی یا اللہ منو دیر پاسمند و دیر کمزوریو یا اللہ دغا سر بان رحم که لکه دا دی خانه یا کس چکو من بان اللہ پروردگار تا می روانه کو یا الله دې دم دې دوړو جانو کې کامیابی راولې یا الله بچو ته کامیابی ورکې یا الله دې بچو دې غم نه اوساتي یا الله ته دې اخرت دې سختۍ دې اخرت دې اور دې اخرت دې عذاب نه اوساتي یا الله پروردگار چې دې کې چا څه قسم ته الله سمداد کړې دې نقدیات کړې دې مړه تړې والی دې یا او ټول دې پروردگار ته دې حجر ورکه په خپل باندې یا الله ته حجر ورکه یا الله ته مهربانه شي یا الله ته په رحمت کې یا الله دې شروع رور بچیم په مدرسې کې داخل شوی دي یا الله ته په دې دنیا م کامیاب کې په آخرت م کامیاب کې یا الله دې خلکو دې پاره دې کامیابی یو وزریه وګرځي چې خلکو ته دین ورسي یا الله ته رضا شي یا الله دې دوستانو جسمونو په زړه کې څه قسم چاو ته څه بدیات دی یا الله ته په خپلو قدرتونو باندې ختم کړي یا الله که په کور کې بیماری دي څه قسم څه مشکلات دي یا الله ته ورته مشکل آسان کړي یا الله دې موږ مشکل آسان کړو یا الله ته ورته خپل مشکل آسان کړي یا الله ته رضا شي